د سواد سیدو شریف ایئرپورٹ نه په شپږشتم مارچ د الوتکو پرواز کولو باندې ځایي خلکو د خوشحالۍ څرګندونې کړې وې، خو ولې د بدمرغه ملک کې د کرونا وایرس له وجې سیدو شریف ایئرپورٹ فلایټ اپریشن د دوو هفتو لپاره منسوخ کړی شو. په کوم چې د سوات ولس د خفګان اظهار کړی، د الوتکو پرواز د کرونا وایرس موجوده صورتحال له وجې بند کړی شوی. سیدو شریف ایئرپورټ کې د فلایټ شروع کولو لپاره د پی ای لخوا ټول انتظامات سرته رسیدلی وو، خو ولې د بد مرغا یو ځل بیا د جازونو هغه شیډول منسوخ کړی شو. سلمان یوسفزئی، شمال نیوز، سیدو شریف، سوات.